د ګل په پاڼو کې روان غاړه مسکا راځه لکه سپرلې جانانه لاړ شو بیا راځه. السلام علیکم ګرانو کتونکو، نیخ په نیغه ژوندۍ خپرونو کې ستاسو خپل کوربه بختیار خټک د خیبر بیټس ایچ سپیشل پروګرام سره. تاسو څنګه وینئ چې زموږ د اختر خصوصي خپرونې هغه تسلسل تر اوسه پورې یا مات شوی ختم شوی نه دی. ما د اوایلو کې چې کوم ټکي د تعریفي کلمات تاسو ته استعمال کړ، په دې وجه تاسو هم پوه یم. خدای یو خصوصي خبر تاسو سره هم شریکه کړم چې نننۍ خپرونو کې تاسو موږ سره د ژوندۍ خپرونو کې د ټلیفون په لارې باندې ګډون هم کولی شي. نمبر خو به یقینا چې تاسو یاد دي، خو به هر حال بیا هم ځان سره نوٹ کړئ. موږ د اسلام آباد نمبر دی، جی کوډ دی 0514102357 0501 02355. کدی ملک نه بهاري اغې دی ورسره جی 0092 ولګي. خجی موږ چې دا اوایل کې تاسو ته کوم دا علي اکبر سیال صاحب د سندر یو خسته ونه شعر وي، نو هغه ما سره نننی زمونږ د خیبر د ګلدستې داسې یو دوه ګلونه چې د هغې په راتګ سره بالکل سپرلې زرغون شوی دی. تاسو ته به ډېر زیات خوند درکوي چې ما سره زما ډېر ښه ملګري ستاسو ډېر خوښ هنرمندان زیک افریدی عرفان خان ستړي مشي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. د اختر خصوصي خپرونه کې موږ په اول ځل ملاوي نو رسمن به ووایو چې اختر مبارک شي. تاسو مبارک شه. تاسو هم دې مبارک شي او د ویورز دې د کتونکو دې هم مبارک شي. ډېره مننه د راتګ ته تاسو دواړو. زه یو خبره کتونکو سره شریک کوم، بیا خپلې خبرې ترې شروع کوم. ګرانو کتونکو، نننی چې موږ کوم خپرونه کې تاسو به لایف کالز موږ ته کوئ ټلیفون په لارې باندې، زه به تاسو نه پوښتنه کوم. ډېره اسانه پوښتنه ده. زمونږ دا دواړه هنرمندان چې نن دلته کې ناست دي، د دوی په برخه یو بل ډېر لوی زیری دی، یو ډېر لوی کاویش دی. په هغه کې دوه کاویشونه چې ما سره کوم مخامخ دي، هغه یو دا دی زیک افریدی البم چې کوم ریلیز شوی دی. ټیک ته جی، د دې البم څه نوم دی؟ البم زه تاسو سره شریک کوم، خو کوشش به کوم چې زه تاسو نه پوښتنه وکړم، ځکه چې دا په اختر کې ریلیز شوی، په کار تاسو دې نوم یادی. کوم یو ټلیفون کالر چې موږ ته دې نوم ټیک کو، نو موږ به جی زیک افریدی آټوګراف سره دا یو سی ڈی آئی ته ورسته ډالی. او ورسره چې زموږ بل ډېر خوږ هنرمند چې دی عرفان خان، دا اردو البم دی چې د دې څه وخت شوی دی چې مارکیټ ته راغلی دی. ډېر زیاتو ځایونو کې مو د نوي کول الکانو په ګاډو کې اورېدلی، موبایلونو کې مو د دې سندرې اورېدلي دي. دې البم نوم به هم زه تاسو نه پوښتم، که تاسو ما ته ټیک کو نو دا سی ڈی به تاسو ته د عرفان خان خپل خصوصي دستخط سره آټوګراف سره ستاسو په وړاندې جی. مبارک شي جی تاسو دواړو ته. مشر سینیئر اول زیک افریدی، زیک افریدی څنګه یې، څنګه خپل احساسات نننۍ غونډه کې؟ بس نن خو د خوشحالۍ ورځ ده، اختر دی او ټول خوشحاله دي. زموږ دا ملګري چې اوس کم ګوري او دا غواړو چې د دې اختر د مخکینو اختر نه نورم په خوشحالۍ باندې تیر شه. امین. او بس همدغه وي چې اختر باندې سړی خوشحاله وي. خوشحاله خو څه ان سنس دغه وي چې موږ خو چې کوم مشران چې بیا هغوی خو آرام کوي، ماشومان پکې خوشاله وي، اختر مبارکي او عیدی میدی چرته نه راغونډي لګي. ټیک ټیک، دا خو شکر دی. ما په برخه دا خبره بیا بیا راځي چې ډېر مو د پس کې خیبر په شیشه باندې راځي خو د ما پروګرام کې ملمه یې. بالکل بالکل. موږ سره یو بل دا موږ نه پټ شوی او رک شوی یو ډېر مزدار ملګری عرفان، چرته بای کم ځای کې سمره مو د بار تیر کده ولي؟ زه هم دلته هم پېښور کې هم لاست پیری چې دی یو څو میاشتې مخکې تلم ملیشیا ته خاص چکر وغیرہ راغلم. ښه، هغلته ملګري دي پښتانه دي ډېر ښه. څنګه خیبر ته دا دومره زیات لریوالې تاسو تیر کو، نو تاسو دا نه ګڼئ چې تاسو د فن په لاره کې دا شی خنډ جوړېدای شي؟ یاره بالکل صحیح خبره کوي تاسو، خو خپل مصروفیات هم دا نه زیات دي. بزنس ته دغه دی، نو هغه چې دی نو کوشش کوو چې کم چې دا آرټ دی او دا فن دی دې سره هم نږدې پاتې شو، خو هغه هم نشو پرېښودی که نه. دغه وجه ده زیګ زه یو تپوس بلم کوم. عرفان ډېره موده پس ما سره ملګری شوی دی. عرفان دومره لوی ټوپ اردو البم، ډېر لویه خبره مو کریډ ته ماشاءالله راله. بس یاره ما ویل چې پښتو خو هسم ده، ګډ پښتو خو زما خپله ژبه ده او خو زه هسم نشم پرېښودی. ټیک ده، خو دا د پښتنو دپاره ډېر د فخر خبره ده چې هغه خپل ژبه کې هم سندرې ویلی شي، خپل نیشنل ژبه کې هم ویلی شي. او زما خو کوشش دا دی، زه یم چې د دنیا څونه ژبې دي په هغې کې پښتون چې دی هغه سندرې ووایي چې دنیا ته وښایي چې په موږ کې څونه ټیلنټ دی. زیک، زه په یو خبره ډېر حیران شوم ستاسو په دې البم باندې چې ما وکتل، نو دا البم ټو لیکلی دی شپږو کالو نه، خو زه ورم یار تاسو دا ایله دویم البم اوس ریلیز شو، دا دومره کنجوسیا نه؟ خو هغه خو دا تاسو ته ما مخکې ملي زموږ چې کوم
فانز دی غی تم ویلی چې البم تیار دی خدا سے ریکارڈنگ کم نی نوا چې هغه ریلیز کړه و دا کچن سبا څنګه حالات تی زوم پسیمه کی دی نه دا هغه د وجه دا لیټ شول او بیا په مینس کې دا و چې زلاړه ما انگلند ته سبق کوي کی نو پای کې دیو دو کال تیر شول نه بیا چې اوس راغو نو بیا غي چې دا به اوس ریلیز کوو سی خه ټایم دی په دې کې چې سمره سونګز دی زیاتره پښتو دی دیکھیے پختو دی او فارسی دی فارسی پاکستان ہاں اگے نے علاوہ دا میوزک چھ دیتا سو دے آل تے دی انگلینڈ دے یاد دی دمین اڑان دی میوزک ریکارڈ کڑے کنا راتک نہ پستم وی ریکارڈ کڑے نہ دا اڑان دی میم کڑے او بیچ راغلا مغا نہ پستم میم کڑے میوزک کس چینج نہ راغلے مارکیٹ کس چینج نہ راغلے تیزی نہ راغلی اگا خودی لگا سچ خلق خوخی کنا نو زیاد تر اگی ام دغه سی کم میوزیشنز دی او کم چ موسیقاران دی اگی ام دغه کوشش کی چ کم نن سبا خلق خوخی نو مغه جوړ کی کنا نو اگی نن سبا فاسٹ میوزک تے نو ځکه ما په خیال لري دا سي ترند جوړ کړی چې تیز تیز دي تیر بل یو خبر هم دې سره تړلې کوم چې دینه مو څه خاص ویډیو جوړ کړی دا نه اوس په دې پروګرام کې ان شاء الله تاسو ګوري مونږه دا هم فارسی جوړ کړی دا چشمه سیاداری ها دا د احمد ظاهر صاحب غانا دا مونږ ریمیکس کړی دا او فهمید خان ډایرکټر دی ویری ګډ ویری ګډ او په دوبۍ کې هم شوټ کړی دی ها خلکو ته پته ده لکه ویورز ته اولریډی پته ده خو غبل لک شاندې نن وګوري او بیا به دا پراپر ریلیز کوو ویډیو عرفان ما پورې خان دی لکه ما ته خو سره پته ده لکه دا دروغ یم چې ها کنه عرفان کتون کو دی فار وبم وایو کنه چې لکه واقعي ما ته پته نشته دی کنه نه نه دا څه خبره کریم مونږ شریکو کله چې دا ویډیو جوړې ده ډیر زیات خسته طریقې سره جوړه شوې ده خو مونږ سره چې دا یو کمل غره ناس ته زیک سمره لوټو عرفان یو بل والے خیر سره تا خو حدیقه کې یعنی پدی مجبور کچ پختو غانه وي ماشاءالله یار اصل کې دغه ته چې ما چې کم ټیم کې د دې البم ریکارډینګ کول نه دا ټول مالا لاهور کې او کراچي کې کړی دی لاهور کې چې کم سټوډیو علی مصطفی دی هغه سټوډیو کې چې ما ریکارډینګ کول نو عرفان کې یعنی ښه چې کم د هغه رور دی ښه نو حدیقه کې یعنی رور دی او حدیقه کې یعنی رور دی نو اغي برات الله غلط په ناس تو اغي سره گپ شپ جوړ شو بالکل لاهور تا بیا ما اغي سره گپ شپ جوړ شو بیا چې کله زما دا البم ریلیز شو نو دا د دې یو کاپي وته ما ولېګلا نو اغي چې دا وره دوه نه دا پښتو غنه ډیره زیاته خوښه شو خدي البم کې تاسو پښتو غنه مسته ا یو پښتو ده یو پکې پښتو ده خدي ښه یو پښتو غنه دا اغه دا اغي ډیره زیاته خوښ شو میوزیک خوښ شو دا خوښ شو نو اغي ما پسې کال کو چې د حدیقه کې یعنی شپک کال پس البم را روان دي او دا نه غټ گیپ ته پکې کنه او دا البم کې مونږ غواړو چې دا اغي سره ډیوټ چې ده کنه نه دا سندرو کې صحیح نو مو ته له ایکسایټمنټ وو کنه ایکسایټمنټ هم او دا اونر خبره ده ډیفینیټلی لکه او بل مین خبره ده چې یو طرف ته خو په دې خوشاله وو چې یو ملټی نېشنل سنگر سره زګانه او یو طرف ته پدیم خوشالوم چې هغه اردو سپیکینګ د پنجاب سایډ ده او په هغه باندې می پښتو ویله نو کم اس کم ما ویل چې اوس به چې دا کم خلک کریټیسیزم کوي چې تاولی اردو ویله ٹھیک شو کم اس کم دا کریټیسیزم به بند شي چې هغه ته پنجاب نه ماغه مصری ویله ټوټلی کریډیټ کی خبره تاسو ذکر راځي چې ګوره هغه لیریکس تاسو را پیدا کړی دي ماس خان وصال صاحب دې کنه لیریکس چې هغه جنرال عبد الصمد محمد لیکلی دي خدای دې جنرال صاحب عبد الصمد محمد دې چې دې د افغانستان کې آرمی کې جنرال هم پاتې شو مختلف پولیټیکل ډیر بازو کا مشر دې ډیر مینناک مشر دې خدای لیریکس ته غي دي بالکل دا غي او ګوره کمپوزیشن لکه دې ماس خان استاد دې کنه ټوټلی او ریکارډینګ تاسو په خپل کړی دې اغه خوښ شوی تاسو ریکوست کړی شي ما سره دا بالکل او اغه ما بس خبر تاسو په کړی دې بالکل نو بس بیا مو سره ویلو نو دا اغه چې کوم البمز چې کوم نو اغه خو زمونږ هکو دلته دغه البم ریلیز کو نو اغه صرف پښتنو ته رسیدي خدای اغه البمز چې کوم دنه پنجاب او سندھ او دې زګونو کې نان پښتو سپیکینګ ستوم رسیدا پنجاب سین نه انټرنیشنلی په انګلند کې په امریکا کې نېشنلی بالکل نه یو نه تاسو دغه دا نو اغه اغل تور رسید نو اغل ته پنجاب ولا چې کم دینو اغه زه اکثر نت باندې ګورم کمنټس نو اغه وی چیر په لیریکس باندې نه پوي هو او ټیون ډیر زبردست دی کمپوزیشن ډیر زیات خده او ریکارډینګ سیم ډیر زیات خوشی زه په دې کې زما یوازې आवाज کېشته دی دغه غانه خا په دې البم کېشته دی لکه دا نن البم چې به کوم مونږ ډالې کو دي تاسو په دغه باندې تاسو لیک سره نو مې نشم هغه ته ځکه چې